وایس اف امریکا دیو نیوز کتونکو په پیښور کې دا وخت موږ سره یو لیکواله شاعر ناسته ده. دوی سره به خبره کوو چې دوی د کوم ځای سره تعلق لري، دوی لیکل څنګه شروع کړل. ډیره ډیره مهرباني زیب یوسف زی بی بی، خپل پات لراته وایي چې د شاعری سره هدا مینه څنګه پیدا شوه. جی زما فلار زما په کور کې زما فلار شاعر انو هغه به چې سوال هغه ان پړو بالکل ان پړو چې هغه بس وویل نه هغه به ولا مالیکل داسې کېده کېده رو ورو زما د هغه سره شوق پیدا شو او بیا رو ورو ما هم شاعري شروع کړه. خو زموږ معاشره داسې وه چې د پښتنو معاشره وه د ښځو شاعرۍ ته په بد نظر کتې شو، نو ما به خپله شاعري پټه ساتله خو صرف خپل پلار ته به مې وروله. هغه به ډېره زیاته خوښه وه او ما له بیا وسله راکوله. ما له قلم د شعر دپاره ما له قلم خپل پلار په لاس کې راکړی دی. زما پلار الله پاک دی وبخي شاعر وو، عبدالمالک عبدل تخلص وو، عبدالمالک دیر وبخي ډیر ښه شاعر وو، ډیر ښه پلار وو په هر لحاظ. خو تاسو دا خبره وکړه چې شاعري تاسو ته لکه یو قسم له د پلار نه په وراثت کې پاتې شوې ده. ډیره ډیره ډاډګیره نه ما تر پلار له طرفه میلاو شوې. کوم عمر کې شاعري شروع کړه؟ بیا آیا تاسو سره تعلیم کړی وو که نه؟ بی تعلیم وای او شاعري هم کوله؟ چې کله ما شاعري شروع کړه نو ما تر پنځم پورې سبق ویلې او سیوا مې نه ویلې. ځکه چې عمر خو به مې کمو داسې اتلس کاله به وه چې ما شاعري د هغې نه مخکې شروع کړې وه، خو پټه به مې ساتله، صرف خپل پلار ته به مې اوروله. نو دا غینه پس بیا کېده کېده زما واده شو، ما پرایویټ بیا لسم وکړو او هغه شاعري چې ما کوله نو زما ورور لیاقت یوسفزی زر هغه ډېره مشکور یم چې هغه به زما شاعري رسالوله اخبارونو له ورکوله او ما له به وخت په وخت ډاډګیره نه راکوله. د هغې واده نه پس بیا زما بچي چې کله رالوی شو نو هغې زما شاعري راویسته. تاسو وی چې خلکو دا دې ته خنه کتل نو ولې به ته خنه کتل؟ نو هغه داسې وخت و چې په هغې کې چا د ښځو تعلیم هم په خلکو بد لګېده. لکه چې ما پنځم پاس کړو نو په ډاګې کې هاي سکول وم، زموږ کلي ماتره وه، ماتره کې نه وم. نو چې ما ډاګې کې داخله واخیسته نو زما ترورېانې راغلې، زما پلار یې مجبور کړو چې د دې داخله واپس کړه. موږ پسې به خلک خبرې کوي دا دې ډاګې ته نه دي راځي. او د تلو دا سهولت هم مخکې دونه نه، اوس خو د تلو سهولتونه هم زیات شوي دي. مجبوراً زمانه لکه تعلیم پاتې شو، خو شکر الحمدلله چې سخر کړه ما بیا خپل تعلیم تر لسمه پورې وساتو. زما دا اراده وه چې به پښتو کې مې کوم، خو د بده قسمته زما زوی وشو مشرې او هغه بیمار و. د هغه د بیمارۍ په وجه زه ډېره ګډه وډه شوم او زمانه تعلیمي سلسله پاتې شوه. نو چې دومره څه لیدلې دي، مشکلات هم لیدلې دي. جی جی. نو د شاعري موضوعات هم څه دي؟ او بیا شاعري نه علاوه تاسو نور څه ما په خیال څه متلونه هم راجمع کړي دي، نو اس قسمه شوق دا داس دا څنګه وکړه؟ جی زما عجیبه عجیبه شوقونه دي. شاعري ما له تسکین راکوي، که زما بلډ پریشر اوچتي که یو کتا یا بیت ولیکم زما بلډ پریشر پرې راکم شي. دا زما ډېر زیات شوق دی. ماسخوتن که زه ډېره د کور کارونه هم ټول ډیر کومه، نو که د هغې سره او د غم خاده کلیوال جون دی، غم خادی پکې کول غواړي. ماسخوتن زه دوه ګنټې شاعرۍ له ورکومه، یا د شاعرانو کتابونه ګورم یا خپله د لیکلو کوشش کوم. نو د الله تعالی رحم دی په ما باندې ډیر. دا راته وایي هغه متلونه تاسو کوم راجمع کړي دي او دا ولې راجمع کول؟ متلونه ما اړکې وي، دا متلونه به داسې وخت راشي چې دا متلونه به پاتې شي، هېر به شي. یو نیم خلک لکه روزمره متلونه وایي، ما دې له یو شکل ورکوم چې دا ولیکلی شي، هغه ما ولیکله او د حروفې تهجی په لهجه دغه کې مې ولیکل، لکه الف ب ت داسې هغه مې ولیکل. واو حروفې تهجی. نو تقریبا څوارلس سوه پورې متلونه ما راغونډ کړي دي. که مشرانو خود بچه ته په غم خا دی کې متل وي، ما به هغه یاد کړی راوړو، کور به مې زر په پین ولیکو. داسې تاسو ته که یاد دي په خواه په خادو کې ښځو ستاینې کولې، لکه ټپې وي خو ستاینې به ورته خلکو وي که نه. هغه ما راجمع کړي دي خو لکه ډېرې نه دي لږې دي. نو زه وایم چې هغه هم روکې نه شي او هغه هم لکه دنیا ته مخې ته شي. دا چاپ کړي دي؟ نه نه، بس صرف زما یو کتاب را روان دی او د دې کتاب نوم به د میرمن غږ، د میرمن غږ. نو دا کتاب چې دی نو دا د نظم او د غزل او د نعت دی. د دې نه پس انشاء الله تعالی بیا به زما د متلونو او د دې وړو افسانو کتاب راځي که جون دي.
مخکې سکول غواړي ځکه چې دا شاعري شو دا لیکل شو دا خو انسان ژوندې ساتي څنګه تاسو وي د خپل احساساتو اظهار دی او تاسو د خوشحالي درکوي اطمینان درکوي مخکې سکول غواړي زه دا غواړم زه ځان ته له اوس هم لکه شاعره نه وایم هو چې خلک زما شعرونه وګوري نو خوښي کې نو بس زه وایم زه ښه به یې نو که نه زه ترې مطمئنه نه یم که زما عمر هر څومره په شا تللی دی د جون شپېته بهارونه او شپېته خزانونه نه راتېره یم خو بیا هم زما شاعري لا ماشومه ده په خړپوسو روانه ده او ان شاء الله تعالی دا به پیغله کیږي او دا به مخکې تک کوي د وایس اف امریکا دوی سره خبرې کول ستاسو ډېره مهرباني ډېره مهرباني چې تاسو ما له وخت راکړو